شاه امان الله خان د لومړي ځل لپاره د خپلواکۍ کلمه د کابل په عیدګاه مسجد کې وکاروله. غازی امان الله خان وړاندې تر دې چې شاهي تاج په سر کړي خلکو ته وویل، زه دغه تاج په دې شرط په سر ږدم چې تاسې زما د فکر ملاتړ وکئ او د افغانستان حکومت باید له کورني او بهرني نظره په بشپړه توګه خپلواکي او ازادي ولري. د 1919 زیږدیز کال د مارچ په دریمه د شاه امان الله خان تاج پوشي او د افغانستان په تاریخ کې د نوي فصل پیلامه. At the time of Amir Abdurrahman, the British allowed Afghanistan to be autonomous to run its own. The Amir Abdurrahman Khan په وخت کې برتانیا افغانستان ته اجازه ورکړه چې خپلواک وي او خپل چارې پر مخ بوسي. په بدل کې افغانستان هوکړه وکړه چې بهرنی اړیکې به برتانیا کنټرولوي. افغانستان په کورنۍ وړيګو کې خپلواک خو په بهرنیو کې استقلال نه درلود. انټرنیشنلی وایسراز وایسرا په پرلپسې لیکونو کې لامیر حبیب الله خان هیله وکړه چې تاسې خپل بی طرفي وساتې او ژمنه ورسره وکړه چې د جګړې په پای کې به انګلستان د افغانستان خپلواکي په رسمیت وپیژني. شاه امان الله خان د خپل پلار امیر حبیب الله خان له وجل کېدو او یو د بل پر ځای د کیناستو له بحران وروسته د 1919 زیږدیز کال د فبروري د میاشتې په 28مه واک ته ورسېد. When Amir Habibullah was assassinated, کله چې امیر حبیبالله وژل شو، ورور او زوی امان الله د تاج د ترلاسه کولو پر سر یو تر بله ونښتل. په نتیجه کې امان الله دغه مبارزه وګټله او د افغانستان پاچا شو. په کوم کال کې چې امیر حبیب الله خان د لغمان په کلګوش کې ووژل شو، په دې وخت کې امان الله خان په کابل کې د حکومت وکیل و. له انګریزانو یې وغوښتل چې 1519 معاهده چې له امیر حبیب الله خان سره لاسلیک شوې وه باید د دوه خپلواکو او یو بل سره د برابرو هیوادونو په توګه پرې بیا کتنه وشي. مستقل و با هم برابر. هر پروبلم کلان دولت حکومت افغانستان د افغان حکومت د هرې لوی ستونزې په اړه د هندوستان له وایسرا چې د برتانیا استازی و هیله کېده خبر ورکول کېده یا تقریبا اجازه ترې غوښتل کېده. عموما په سیاسي او اقتصادي مسایلو کې چې افغانانو پورې اړه درلوده، په همدې خاطر شاه امان الله خان پریکړه وکړه چې باید جګړه وکړو او خپلواکي ترلاسه کړو، ځکه همیش به یې ویل چې د خپلواکۍ غوښتل په هیله نه کېږي، باید په زوره واخیستل شي. چون میگفت همیشه استقلال آدم خواهش نمیکنه، به دست آدم باید بگیره. And when he became the king of Afghanistan, کله چې امان الله خان د افغانستان پاچا شو، د افغانستان ازادي د سیاسي مبارزو له جملې څخه وه او له برتانیې وغوښتل چې د افغانستان استقلال ورکړي. خو کله چې برتانیې دغه غوښتنه رد کړه، امان الله پر برتانوي هند حمله وکړه. سرعت 2000 کیلومتر له هندوستان سره 2000 کیلومتر سرحد و. هغه وخت پاکستان موجود نه و. نادر خان خپل درې جنرالان واستول، یو عبدالقدس خان و او بل محمد علی خان و. دوی د افغان باجوراته سرتیرو سره یو ځای جګړه وګټله. باجوراته افغان جنگ وګرځه.
While the attacks were not all that successful, the British realized that they did not که څه هم حمله بریالی نه وي، برتانیې فکر کاوه نه غواړي چې بیا هم له افغانستان سره د جګړې میدان ته لاړ شي. له دې امله یې له افغانستان سره هوکړه وکړه او د بهرنیو اړیکو په شمول یې په 1919 کال کې د افغانستان بشپړه ازادي ومنله. در این که شاه امان الله په دې کې شک نشته چې شاه امان الله خان د افغانستان د خپلواکۍ سخته هیله لرله. د 1919 جګړه هم په همدې خاطر وشوه او شاه امان الله خان چې د کابل هوکړه لاسلیک شوه، نو په دې اساس هیڅ شک نشته چې د 1921 زیږدیز کال کې د کابل د مذاکراتو په نتیجه کې له برتانیا له لوري د افغانستان خپلواکي په رسمیت وپیژندل شوه. نوموړي په خپله لومړنۍ وینا کې پر خپلواکۍ او اصلاحاتو ټینګار وکړ. په افغانستان کې د خپلواکۍ غوښتنه څو اصلي او فرعي لاملونه لري چې له اصلي مواردو څخه د مشروطه خواهانو بنسټ وو. During the reign of Amir Habibullah, there was a desire, particularly د امیر حبیب الله په وخت کې هغه ځوانان چې خوانځي تتلل هیله دا و چې افغانستان باید د نورو مشروطه سلطنتونو په څیر چې پارلمان ولري د شاه ځواک کم کړي، خو شاه دغه خوځښتونه وځپل ځکه د په دې باور و چې افغانستان باید یوازې یو پادشاه ولري. البته نوزت مشروطه خواهی را مولانا محمد سرور لکوزایی البته د مشروطه خواهانو د بنسټ غړو مولانا سرور الکوزی او میر سید قاسم خان چې د لغمان وو، دغه دوه کسانو خلکو ته دا احساس ورکړ چې خلک باید په حکومت کې شریک شي او حکومت د خلکو پر وړاندې ځواب ورکوونکی اوسي. ما پیش مردم جوابگو شوه. مشروطه خواهی اول در زمان حبیب الله خان لومړی مشروطه خواهی هم د حبیب الله خان د واکمنۍ پر مهال وه، او دوهمه مشروطه خواهی هم د حبیب الله خان په وخت کې و. خو په دې مشروطه خواهی کې چې د دربار دننه د امان الله خان په مشرۍ د مشروطه خواهی د بنسټ په نوم رامنځته شوه. به نام جنبش مشروطه معروف است ایره به وجود میارن. د مشروطه خواهانو د بنسټ تر څنګ بهرني عوامل او په ترکیه، هند، ایران او سیمه کې سیاسي او ټولنیز بدلونونو د افغانستان د استقلال د مقدمو په جوړولو کې نقش درلود. ډګر ته د شاه امان الله راوتل په ګاونډیو هیوادونو کې د مشروطه خواهانو له فکرونو سره یو ځای وو.